بسم الله الرحمن الرحیم سلام او وخت په خیر ګرانو او خوږو زده کوونکو هیله لرم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او ډیر په انرژي سره خپلې نوې درس تعقیب کړئ ګرانو زده کوونکو تیره جلسه کې مونږ 15 او شپږ الکترونی جوړې پاړه مونږ ویل 15 او شپږ ولانسي الکترونی جوړې پاړه مونږ وایو چې نننۍ موضوع د وو ولانسي الکترونی جوړې پاړه وایو کله چې د مرکزی اتوم شاوخوا کې چاپیریال کې و اوربیتالونه یا هم و ساحې موجود وي یا هم و جوړې الکترونونه چې هغوی اړیکه ولري نو څه رقم یو شکل لري زاویه یې څومره ده هایبرید یې څومره څه ده د دې په اړه وایو په 99مه پاڼه کې یو ګرانو زده کوونکو د دې په اړه چې کله چې د مرکزی اتوم په چاپیریال کې و اتومونه یا و اوربیتالونه موجود وي یو مثال مون کار کوو مثلا آیودین هپتا فلوراید کار کوو چې څه رقم د دې شکل بیا څه رقم د دې په اړه مونږ وایو آیودین هپتا فلوراید هپتا څه معنا یعنی و نو ګرانو زده کوونکو دا هم آخرنۍ موضوع ده چې د ولانسي الکترونونو په اړه مونږ وایو نو څو جلساتو کې مونږ دا درسونه تکرار وکړو اوس تاسو پوهیږئ چې اول پړاو کې مونږ څه کوو دویم کې دریم کې څلورم کې نو دلته چې مهم ده تاسو باید د دې شکل د دې اوربیت د دې هایبرید تاسو پوه شئ او بل ګرانو زده کوونکو چې زاویه څو ده ځکه چې دا څو درسونو کې مونږ د دې ولانسي الکترونونو مجموعه مونږ پیدا کوو د دې فارمل چارج پیدا کوو اوس تاسو پوهیږئ نو اول کې ان وی یا هم ولانسی الکترونونو مجموعه مون پیدا کوو آیودین په اووم گروپ کې موقعیت لري یعنی و ولانسی الکترون لري جمع فلورین هم و جمع ضرب دلته دا څه لري ضریب لري نو دا باید ضرب شي ان وی مساوي و جمع و ضرب و څو کې ګرانو زده کوونکو نه څلوېښت نو ان وی مجموعه څو کې ګرانو زده کوونکو دا شپږ پنځوس الکترون نو په دویم پړاو کې آیودین یو دوه درې دا هم څلور پنځه شپږ دا هم اووه دلته هم یو فلورین دلته هم فلورین دلته هم نو اوس څه کوو ګرانو زده کوونکو دا الکترونونه تقسیم کوو نو دلته باید دا څه شي دا اوکتیت حالت پوره شي نو یو دوه درې څلور پنځه شپږ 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 اوس دا دوه دانې چې پاتې ده دا هم باید اوکتیت حالت پوره شي دلتا هم یو دوه درې څلور پنځه شپږ ګرانو زده کوونکو دلته اووه ساحه موجوده ده یا اووه فلورین سره دا څه جوړ کړې اړیکه جوړ کړې نو اووه ضربه اته ځکه چې هغوی اوکتیت حالت لري څو کېږي شپږ پنځوس کېږي نو دا پوره شو ګرانو زده کوونکو اوس دلته مونږ فارمل چارج پیدا کوو نو اول د فلورین پیدا کوو اول د فلورین ځکه چې کله چې مونږ د یو فلورین پیدا وکړو نو د ټولو همداسې ده فارمل چارج د فلورین مساوي کوم ګروپ کې اووم منفي آزاد الکترونونه شپږ منفي یو یو اړیکه لري نو فارمل چارج څه کې ګرانو زده کوونکو منفي صفر و دلته منفي شپږ او منفي یو منفي اووه منفي اووه او جمع و څو کېږي صفر اوس د آیودین پیدا کوو ګرانو زده کوونکو چې د آیودین څو ده فارمل چارج د آیودین مساوي کوم ګروپ کې اووم ګروپ کې منفي څو آزاد الکترونونه لري هیڅ صفر منفي اووه ځکه چې اووه اړیکه لري یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه نو فارمل چارج څو کېږي آیودین مساوي صفر کیږي نو دا درې پړاو دوه پړاو چې مونږ کار وکړ ټول صحیح دي اوس راځو ګرانو زده کوونکو د دې هایبرید مونږ لیکو چې هایبرید څو ده
نو څه فکر کوي ګرانو زده کوونکو؟ دلته دا وو اوربیتالونو سره دا څه لري اړیکه لري؟ نو دلته هایبرید sp درې d درې کیږي، ځکه چې وو اوربیتال ده درې د دې د d درې هم د p څو کیږي؟ شپږ. یو هم د s وو پوره شو. نو د دې مالیکولي فرمول ګرانو زده کوونکو، د دې مالیکولي فرمول ده a x و. اوس دلته د دې رسم مونږ پیدا کوو چې څه رقم شکل لري. ښه ګرانو زده کوونکو، د دې شکل تاسو په کتاب کې هم ګورئ. ښه ګرانو زده کوونکو، داسې یو شکل لري. ها، په منځ کې څه ده؟ آیودین. یو، دوه، درې، څلور، دا هم پنځه، دلته هم شپږ، دلته هم اووه. نو اوس دلته څه ده؟ فلورین. یو، دلته هم دوه، دا هم درې، دا څلور، پنځه، شپږ، اووه. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس څه کیږي؟ دلته دا وصل کوو داسې، بل داسې، او داسې. ښه ګرانو زده کوونکو، بل هم داسې، داسې یو شکل لري. تاسو تصویر کې هم ګورئ ګرانو زده کوونکو. نو دا څه رقم یو شکل ده؟ پنځه کنجي منشوري جوړښت لري. پنځه کنجي منشوري جوړښت. یا هم ګرانو زده کوونکو، دا په انګلیسي کې ورته څه وایو؟ پنتاګونال بای پیرامید. پنتاګونال بای پیرامید. ښه ګرانو زده کوونکو، زاویه دلته څو ده؟ زاویه نوي او اویا. ښه ګرانو زده کوونکو، زاویه هم نوي درجه او اویا درجه. ښه ګرانو زده کوونکو، دا هم شکل کله چې اووه ولانسي الکترون جوړې موجود وي. ښه ګرانو زده کوونکو، نننۍ موضوع چې مونږ وویل، کله چې د مرکزي اتوم په چاپېریال کې اوس الکتروني ساحه موجود وي، نو په هغه کې یا اووه اوربیتالونو سره اړیکه ولري، نو څه رقم شکل لري؟ او مثال یې څه ده؟ مثال یې څه و؟ آیودین هیګزا هپتا فلوراید. نو ګرانو زده کوونکو، دلته مونږ د ولانسي الکترونونو مجموعه مونږ پیدا کړه. دلته شپږ پنځوس الکترونونه پیدا شو. نو داسې یو شکل جوړو، مرکزي اتوم پیدا کوو، او باید اوکتیت حالت پوره کړي، هغه اتومونه چې مرکزي اتوم سره اړیکه لري. نو د هر یو فارمل چارج پیدا کوو، یوازې د یو فلورین چې مونږ پیدا کوو، ځکه چې ټول یو شکل دي، یعنې اوکتیت حالت لري. نو د یو چې مونږ پیدا وکړو ټولو لپاره بسته. نو د یو فلورین مونږ پیدا کړو چې صفر شو، همیشه په مالیکول کې باید فارمل چارج د هر اتوم باید څه شي؟ صفر شي. نو د فلورین د یو چې صفر شو، یعنی د ټولو صفر ده. او بل د آیودین ګرانو زده کوونکو، چې مونږ پیدا کړ صفر شو، یعنی همدا مرحله چې مونږ ترسره کړی وو، یا هماغه مراحل چې مونږ دلته پیدا کړی وو، نو هغوی ټول صحیح وو. بل ګرانو زده کوونکو، ځکه چې اووه اوربیتال سره دا څه لري؟ اړیکه لري. یا هم اووه اتوم سره دا اړیکه لري. نو هایبرید sp درې d درې کیږي، او مالیکولي فرمول ax وو. اوس دلته ګرانو زده کوونکو، دا هم شکل چې مونږ جوړ کړ، زاویه نوي درجه او اویا درجه کیږي، او شکل یې پنځه کنجي منشوري، یا هم په انګلیسي کې ورته پنتاګونال بای پیرامید ویل کیږي. ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې د خطي مالیکولونو نه تر و
جوړې الکترونی ساحه چې لري سره خام شکل جوړیږي زاویه څومره ده دا ټول زده شوي. ښه ګرانو زده کوونکو تاسو کورنۍ دنده په نه نویمه پاڼه کې یو فعالیت ده چې دا ټول درې پوښتنې دي چې د هغوی ځوابونه پیدا کړئ. ګرانو زده کوونکو خپل کتابچې کې ښایسته ولیکئ او عکس یې واخلئ په کومنټ کې ماته ولیږئ. او مننه کوم د هغه شاګردانو نه چې خپله همغه کورنۍ دنده په منظم ډول ممتلیږي. ګرانو زده کوونکو که غواړئ د کتاب صف ترلاسه کړئ د همدې ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی، د همغه ځای نه کولی شئ کتابونه ترلاسه کړئ. او که غواړئ نور ویډیوګانې هم په اسانه توګه ترلاسه کړئ تاسو کولی شئ چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ. تر بله جلسې چې انشاءالله موږ د اوبو مالیکولي جوړښت وایو تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم. ښه وخت ولرئ. خدای پامان.